له نږدې درې کلونو راهیسې پر افغانستان نړیوالو هر ډول بندیزونه وضع کړي دي چې افغان ولس یې له نړیوالې سیاسي او اقتصادي انزوا سره مخ کړی دی. اسلامي امارت وایي نړۍ باید پر افغانستان لګیدلي بندیزونه لرې کړي او افغان ولس ته خپل نړیوال حقوق ورکړي. افغان حکومت وایي چې د بندیزونو وضع او د فشارونو واردول کومه نتیجه نه ورکوي او برعکس شته فاصله او واټن نور هم زیاتوي. کابل وایي د افغانستان د پرمختګ د مخنیوي هڅې د هیڅ لوري په ګټه نه دي. د فشارونو اعمال که نتیجه ورکوله شل کاله جنګ هم وسو دلته ولې وسلې هم استعمال شو قوتونه هم راغله نتیجه یې نه کړه ور نو دغه بندیزونه هم نتیجه نه ورکوي. برعکس دا فاصلې زیاتوي بې اعتمادۍ منځته راوړي او ستونزې ډېروي. نو باید هر څه زر ټول بندیزونه لرې شي د افغانستان خلکو ته خپل حق ورکړ شي د حق غصب کول او موانع ایجادول د افغانستان د پرمختګ په لاره کې دا دې طرف هم په ګټه نه دي. کربوهان بیا په دې باور دي چې نړیوالو بندیزونو پر افغان چارواکو او حکومت هیڅ ډول اغیز نه دی کړی بلکې عام افغانان چې څلوېښت کاله جګړې ځپلي او اوس د دوی د بندیزونو له امله له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ شوي دي. دوی وایي نړیوال چې ځان د بشر مدافعین ګڼي خو پر څلوېښت میلیونه افغان ولس چې هم بشر دی د خپلو سیاسي موخو لپاره بندیزونه وضع کړي دي. وضع کردن قیودات تحریمها و فشارهای سیاسی و اقتصادی از طرف جامعه جهانی بالای حکومت سرپرست فعلی افغانستان تاثیر بالای زندگی و روال نرمال زندگی آنها ندارد، اما بدبختانه که تأثیرات مستقیم و منفی وضع کردن تعزیرات تحریما و همچنان فشارهای سیاسی و اقتصادی برای خود مردم افغانستان است که متاسفانه روز تا روز مسئله بیکاری، فقر، تندرستی، مهاجرت های اجباری و همچنان شیوع امراض مختلف و بیاشی رانده شدن قشر از افغانستان منجر شده که دیگه توان افغانان ترسیجی افغانان منزویدی افغانان د اقتصادي لحاظ په بد حالت کې دي او افغانان دي چې د دغه شرایط زیروي او کړوي. خو ځینې بیا په دې باور دي چې پر افغان حکومت د نړیوالو نیوکې او بندیزونو لګولو اصلي لامل په افغانستان کې د سرپرست حکومت دوام او د هغو مشروع غوښتنو نه عملي کول دي چې د نجونو د زده کړو په برخه کې ترې لري. دغه څه نیوکې او تورونه چې په سرپرست حکومت باندې لګول کېږي عاملې د نړۍ هیوادونو د ولس هغه مشروع غوښتنې دي چې دوی تر اوسه پورې نه دي عملي کړي چې عمده عامل یې د نجونو د مکتب او د نجونو د پوهنتون مسله ده. خو د افغانستان حکومت بیا له وړاندې ویلي چې د سرپرستې کابینې دوام په کارونو کې خنډ نه دی راوستی. سرپرست وزیران خپلې چارې له بشپړ مسؤلیت سره ترسره کوي خو هڅه کوي چې حکومت له سرپرستۍ وباسي.